چستر کے ہم زخمی شی اوخ کے ہم پک زخمی شی ہم دلت بزرغون گلاب دا جند پسر لشی وری گی پام کوا دا انگارو نو بارانو نا جانان حسن چستا بان پک رنگی شی ستا یو زرگر نظر غواری دا دے غرونو لالیا دا تک توری تڑی بدا غرونو زرزری شی بنگلی او د لمن ستاره به په سواخ لو پر چې ګرانی شي به حجاب غریبی شي ډیر خوشاله سال سره ډیر